حج تر روان دي دي حج تر محتاجونه دي دا د قوم او د ملک پیسې د دوی د پلار دي د دوی د نګدي چې څوک خوخیا حج ته ودی د قوم او د ملک پیسې قومي سملاه د شریعت بلوالاو نه فتوا تپوسو کوي چې بیت المال خود ټول ملک مشترک شه دی چې زما پکې یو ټیډی پیسې مرسي او زه اجازه ته نکم د حج کیږي حج تروان دی ګلونه دي صاحب او سیری دي وجیان دي او هر هر جوړ دی دا ستمل ملک کے دخوم بچی پا بمونو کباب کی گی لگیا دے او تا حج ترا تا دا دے قوم وزیری تا دا دے قوم مشر تا زما دا قومی سملے و صوبائی سملے ممبر زما کور کی بچی تکی تکی شوی دی ستا پا دے غربائی تارا کی زمان دا مالت یو الگ پا بم الوتے ہو پا دے غربائی یو تارگار پا کیو موٹر کی چکم بمی خیو ما ته اس سپی ټلیفون وکړو وې مولانا صاحب تابوت درغه خو چې درنه پای نه مې دي سو ځکه چې تابوت کې څه شته نه د قوم بچی دی په بمونو دماکو تبا کیږي او کبا کیږي او زما منبر او زما منشتر دی حج ته وایي نو عزیزانو عرض داو چې اولیاء کانفرنس پا خپل زیدہ نندرے مشتلوہ مشتلے چی تاسو آورے دا زمالا دل درد دلو چی تاسو تا میں بیان کو تاسو خیال رہا ہے اولیاء اگا خلق کو توائی لنگ در توائی چی دجا پذلکی دے انسانیت درد بھی